बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्लास 7 सब्जेक्ट मैथ्स चैप्टर नंबर 1 मुंग शुरू कड़ी पागी की जमुंग सरा लास्ट एक्सरसाइज थे एक्सरसाइज नंबर 1.5 दागी द पार जमुंग सरा थ्योरी दा चूंकि 1.5 की जमुंग सरा वेन डायग्राम दे नो दागी द पार बमुंग लग थ्योरी को दागी नफस पे इंशाल्लाह मुंग चैप्टर एक्सरसाइज नंबर 1.5 था जू पे चैप्टर नंबर 1 की आगी की जमुंग सरा सेट रिप्रेजेंट कवल दी प वेन डायग्राम अवल बमुंग पेजनु ची वेन डायग्राम से शेदे वेन डायग्राम जमुंग सरा से शेदे डायग्रामेटिकल representation of a set is called Venn diagram چې کله مونږ یو ډایګرام راوالو هر قسمه ډایګرام وي او په دې ډایګرام باندې مونږ یو سیټ ریپرزینټ کوو نو دې ته مونږ وایو ډایګرامیټیکل ریپرزینټیشن اف ا سیټ په دې کې به زموږ سره ټو کیسز راځي یو کیس به زموږ سره داسې وي چې پاغي کې به سیټ چې کم دی هغه به ډسجاینټ سیټ وي او دویم کیس به زموږ سره داسې وي چې پاغي کې به دا سیټ چې کم دی دا به اوورلیپینګ سیټ وي وس ډسجاینټ سیټ څه ته وایي اوورلیپینګ سیټ څه ته وایي نو موږ مخکې ویلو چې ډسجاینټ سیټ زموږ سره هغه سیټونه دي چې په دوه سیټونه موږ ته راکړي یا مور دین ټو سیټس راکړي او پاغي کې زموږ سره کامن ممبر نوی هغه ته مونږ وایو ډسجاینټ سیټ بیا اوورلیپینګ سیټ زموږ سره کم سیټس دي اوورلیپینګ سیټ زموږ سره هغه سیټونه دي چې پاغي کې زموږ سره اټ لیست یو به کې خامخا مونږ سره سوي کامن ممبر وي نو وس به مونږ ګورو چې کم زموږ سره اوورلیپینګ سیټس دي دا غي د لپاره به زموږ سره ډایګرام څنګه وي وین ډایګرام او چې کم زموږ سره ډسجاینټ سیټس راځي دا غي د لپاره به وین ډایګرام څنګه وي بل به مونږ دې ته ګورو مونږ سب سیټ ویلو تاسو ته ویلو چې سب سیټ څه ته وایي د سب سیټ مطلب زموږ سره دی سب سیټ مین حصہ د یو سیټ حصہ مونږ به ګورو چې کله یو سیټ زموږ سره د بل سب سیټ وي نو بیا به د دې وین ډایګرام څنګه راځي فرست اف ال مونږ ګورو د وین ډایګرام د لپاره به مونږ څه جوړو مونږ به د وین ډایګرام د لپاره فرست اف ال یونیورسل سیټ الو د یونیورسل سیټ د لپاره به مونږ یو ایریا سلیکټ کوو دغه ایریا به زموږ سره یا ریکټنګل وي او یا به زموږ سره سوي سکوير وي چې کله مونږ دا ریکټنګل او سکوير ایریا واغستا نو دا به مونږ ته ریپرزینټ کوي څه شي دا به مونږ ته ریپرزینټ کوي یونیورسل سیټ دا به موږ د سره ریپرزینټ کوي یونیورسل سیټ و چې کله زموږ سره دا سیټ ډسجاینټ سیټ وي موږ ته راکړی دی یو اف ا سیټ موږ ته راکړی اف ا از ایکوال ټو 1 2 3 او بی سیټ موږ ته راکړی دی بی سیټ از ایکوال ټو 4 5 6 کوس مونږ دا سیټ وګورو نو دا دوه سیټونه زموږ سره ډسجاینټ سیټونه دي ولی په دې دوه سیټونو کې زموږ سره کامن ممبر نشته نو د دې لپاره به مونږ وین ډایګرام چې جوړو نو اول به مونږ کم یو ایریا والو یونیورسل سیټ د لپاره چې کم ایریا دا او دا به زموږ سره عموما کم ایریا وي ریکټنګل ایریا به وي وس په دې کې مونږ ترا کړی دي ټو سیټس نو مونږ به سیټ دلته واخلو سیټ ا دا زموږ سره شو او دلته به مونږ واخلو سیټ بی سیټ دا زموږ سره سیټ شو دلته به مونږ والو دا سیټ ا دا زموږ سره دی سیټ بی وس د سیټ ا چې زموږ سره کم ممبر دی هغه په سیټ ا کې راشي د سیټ بی چې زموږ سره کم ممبر دی هغه په سیټ بی کې راشي د دې نه علاوه چې کم پاتې کیږي نو هغه به زموږ سره په یونیورسل سیټ کې راځي دا زموږ سره دی کیس ا والا ډایګرام دی زموږ سره وین ډایګرام وس په کیس ایک یو خبر دی بلکه چې کله موږ له ټو سیټ راکړي او اف ا سیټ از دی سب سیټ اف بی سیټ څنګه راکړي اف A set is equal to 2 4 او موږ لري راکړي B set is equal to 2 4 6 8 او 10 نو کو په دې کیس کې اوس موږ وګورو کنه نو A زموږ سره سب سیټ ته د چا د B او سب سیټ ما تاسو ته په پښتو کې ویلو چې دا A زموږ سره حصہ ده د دې B سیټ د A دا ټول ممبر چې کم دی دا زموږ سره موجود دی بچا کې په B سیټ کې نو دې ته موږ وایو چې دا سیټ A چې کم دی دا د B سیټ سره سب سیټ دی نو چې کله زموږ سره داسې کیس راشي چې A سب سیټ وي د B سیټ د دې لپاره به بیا موږ وین ډایګرام څنګه جوړو نو د دې لپاره به وین ډایګرام کې موږ والو یونیورسل سیټ یونیورسل سیټ د لپاره ما تاسو ته وایي چې ریکټنګل اور سکوير ایریا به سلیکټ کو نو دلته به موږ ولیکو یونیورسل سیټ وس به موږ والو سیټ A او سیټ B خو چې کله موږ سره ما تاسو ته وایي چې کله زموږ سره سیټ A د سیټ B سب سیټ وي نو بیا به موږ ډایګرام څنګه اخلو نو بیا به موږ داسې ډایګرام واخلو دا به زموږ سره واخلو سیټ B او دلته به زموږ سره دا یو شي سیټ A
دا به زمونږ سره څه راشي سیټ A دې ته به مونږ ووایو سیټ B او دا زمونږ سره څه دی سیټ A نو بس د سیټ A ممبر زمونږ سره دی 2 او 4 اوس دا 2 او 4 کوم وګورو دا د سیټ A ممبر هم دی او دا د سیټ B ممبر هم دی نو دا د دې دوانو ممبر دی اوس د B سیټ چې زمونږ سره کم ممبر پاتې شو هغه زمونږ سره دی 6 8 او 10 نو چې کله زمونږ سره یو سیټ د دې بل سیټ سب سیټ وي نو بیا به مونږ دا ډایګرام جوړو مونږ به کیسز ته ګورو کو پرس کا B سیټ د A سیټ سب سیټ نو بیا به B سیټ مونږ دنه لیکو او A سیټ به مونږ بهر لیکو د دې مثال داسې زمونږ سره دی لکه لیټ سپوز دا یونیورسل سیټ زمونږ سره یو کور دی یونیورسل سیټ زمونږ سره څه دی یو کور دی د دې مثال داسې دی زمونږ سره بیا دا B سیټ چې کوم دی نو دا زمونږ سره د دې کور حصہ ده دا پکې یو کمره ده دا پکې څه دی یو د دې B سیټ مثال پکې زمونږ سره د کمرې دی او دا کم زمونږ سره A سیټ دی نو دا A سیټ مثال پکې په دې کمره کې د واشروم دی نو دا واشروم چې کم دی دا د دې کمرې سره او دا کمره چې کم دا نو دا زمونږ سره د چای سره د دې کور حصہ ده نو په دا زمونږ سره کانسپټ دی چې کله زمونږ سره یو سیټ د بل سیټ سوي سب سیټ وي که پرس کدا بیا مونږ الټه کو دا B زمونږ سره سب سیټ وي د A سیټ نو بیا به مونږ وین ډایګرام جوړو اول به مونږ A سیټ اخلو او بیا به پاغي کې دنه مونږه B سیټ اخلو امید دی ان شاء الله چې په کیس 1 باندې به تاسو پوه شئ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به مونږ بیا کیس 2 ډسکس کوو